دنیا یو داسې دنیا ده چې د رنگینو غېږو له ژوند ورکوي. زمون نننۍ میلمه سره د دې چې پس پرده دغه رنگینو له تخلیق ورکوي، د دې نوم د دې باوجود هم زیات پښتانه وګړي پیژني. زه یې نور تعارف نه کوم، بس دومره چې د پاکستان ټلویزیون پېښور څانګې په بنیاد ایښودونکي کې د دوی نوم هم دی د پی ټی وی سینیئر پروډیوسر، نن سبا د پی ټی وی 2 پروګرام منیجر. هغه چون واخله کوم چې ته ژوندی ساتلی یوسف، خپل ځان مړ کړه خو خپل سمیر بچ کړه. بعض باتوں کا میرے پاس کوئی جواب نہیں ہوتا. یہ بتاؤ، تمہارے اپنے بھی کوئی ارادے ہیں؟ کب تک بیگانی شادی میں عبداللہ بنے رہو گے؟ اس کے لیے تو مجھے مکمل منصوبہ بندی کرنی ہوگی. پہلے سردار کی شادی تو ہونے دو. چلو ہو جائیے شادی بھی، we'll see what happens then. تشریف لاتے ہیں ہمارے آج کے مہمان جناب امیر حمزہ خان شنواری صاحب. دس پرلو مین فرمان اللہ جان، فرمان صاحب اول خو زتا ستار کلی ویم او دا زان لو دے پروگرام لو اعزاز گنم چھے دا کاویشونا دا کوششونا کم چھے زمون دے کتون کو ام کتل دا دغی یو تخلیق کار او د دغه رنگونو د خالق سره زموږ ملاقات د دې پروګرام په وساتت کیږي. د پاکستان ټلویزیون پېښور څانګې په بنیاد ایښودونکو کې ستاسو نوم دی. تاسو څه ګڼئ چې پرونی پی ټی وی پېښور او نننۍ پی ټی وی پېښور دې سفر په باره کې څه به مونږ ته ووایئ؟ پرون پرونی او نننۍ د پرون پېښور سټېشن چې و، ظاهره خبره هغه یو ابتدایي سنټر و. نننۍ پېښور سټېشن چې دی، دا نن سبا د پاکستان 50 سنټرو سره مقابله کوي او اوږه په اوږه روان دی. هغه په هر لحاظ باندې، هم د فیسلټیز په لحاظ باندې، هم د اکیډمکس په لحاظ باندې. په هغه وخت کې زمونږ له پښتو چې دی که ستاسو یادی، دا نور لسوا او سلور او یا خبره ده چې پېښور سټېشن جوړ شو. په هغه وخت کې د پښتو یو د 50 منټو ډرامه مونږ کوله، یو د پښتو د 50 منټو میوزیک پروګرام به مونږ کو. د اردو ډرامه، د اردو پروګرام مونږ له نه راکو، شاید چې په هغه وخت کې مونږ د هغې اهل نو. او پېښور سټېشن رو رو دا ثابته کړه، او دا زما خوش قسمتی دی، ما په دې فخر دی چې په هغه څو ملګرو کې یو زه وم چې چا په هغه طرف قدم واغیش، په هغه لار باندې چې دا ثابته کی چې پېښور سنټر یا د دې سیمې خلک هغه که په هر فیلډ کې دي، هغه د دې ملک هر چا سره اوږه په اوږه تلل کولی شي. د پېښور سنټر د اچیومنټس په باره کې تاسو څه ګڼئ؟ پېښور سنټر تر دې وخته زما خیال دا 19 کالو مزل دی، ډېر څه کړي دي. خپل ځاني زه چې څونه سوچ کوم او ما ته ښکاري درې غټ اچیومنټس تر دې وخته پورې ما ته ښکاري. یو بالکل په ابتدایي وخت کې
یو ڈراما فیسٹیول شو چپاگے کے داغ ڈراما فیسٹیول ایوارڈ منگا واغش پاگل داغٹ اچیومنٹ ہو طارق سید داغے پروڈیوسر ہو ماں دادا فخر دے چپاگو کے ماں اور نسیم جان صاحب منگا سسٹ کو دایو دا پیخور اسٹیشن گٹ اچیومنٹ تھے دا پیخور اسٹیشن دویم گٹ اچیومنٹ ناموس سیریل ہو دریم اچیومنٹ ستاسو ٹولو تا تعلیم یافتہ خلق کے پتہ لا چپ پختو لٹریچر کے کامیڈی بالکل نہ ہوا پختو ادب کے کامیڈی دا نش برابر ہوا دا دگا ارلی سیونٹیز پورے پیخور اسٹیشن یو کار کڑے رہے چپ 1975 اپریل میں آشوا ما یو پروگرام شروع کو راغی نمو پتول پورا اسم کا کلا کلا راغی گلمس دا چرتو گورم لمالم خاندار آزی چی دا سلو بٹو کی منگا کولے او دا آغا لو بٹو کو نتیجہ وا چی دا پیخور اسٹیشن ہر پروگرام ہر درے میں آشتے پس بدل شی خو دا پیخور اسٹیشن دا کامیڈی سلاٹ دا آغا 1975 نا تر 1993 پورے بدل نشو او آغا پتول پورا پروگرامو آغا کلا دا دروغ رشتہ پا شکل کرا گئے آغا کلا بیا دا رنگونو پا شکل کرا گئے او دا شان دا سلسلہ شروع و رنگ پا رنگ او پتنیش دا سون سون نمونے ہو او سون سون خلق پا گئے کرا لیل او آغا پروگرام چی نور حصہ ملکرل حصہ ملکرل نو پا دے قوم کے پختون قوم کے دا مزا یو حص رجواندے کا دے طرف تے مائل کرل یو اسماعیل شاہد پیدا کا یو قاسم اللہ پیدا کر اور دا شانت نور مرگری پیدا کرل اور دا اللہ سونا لوے کرمو چی دا پختو کامیڈی برکتو چی دو پختنو آرٹسٹانو اسماعیل شاہد اور قاسم اللہ پرائیڈا پرفارمنس ہو آگے تاسو ہر قسم پروگرامو نا کڑی دی تاسو دا پروڈیوسر پہیت سا خیال لے چی دا ٹول نا گران پروڈکشن دا سا قسم پروگرامو نا د پروڈیوسر په حیث باندې زما خپله نظریه دا ده چې یا یو کار کول دی یا یو کار نه کول دی هر کله چې ته یو کار کول غواړې هیڅ ګران نه دی چې نه کول غواړې هر څه ګران دی د ټولو سیزونو کې ستاسو میلان کم طرف ته و زما خیال دی د پاکستان ټلویزیون د پروڈیوسر دا خوشقسمتی وګڼه یا بدقسمتی وګڼه چې دې بار څه کوي ځکه نوکری مې یو شی دی نو زما خپل ځانی زیات تر همیشه کما ڈراما کړی را کما میوزک کړی را کما سٹیج شو کړی را خو زه په سنه سه حواله به زه لږ ډېر میوزک کړم سنه سه میوزک په خامه خا چې دی بس اپروچ به زما میوزک کړم د لکه تاسو دا وایئ چې زما خپل میلان یا رجحان هغه میوزک طرف ته داغے باوجود تاسو بازے دا سی سیزونا پروڈیوس کری دی چاہا بالکل شاہکار دی پا بین الاقوامی سطح شاہکار دی دا مثال پا طور ستاسو یو ڈاکومنٹری و دستاویزی فلم و مانگے دا دے لکہ دا دمرا خواب پروڈکشن دا سنگ ممکن شو دا مانگی بارا چیزا یو خبر کو زما تعلق تا یو کلی سرے رے چار سرے سر کلی یا رزڑ ہے کسو رزڑ ہوئی یا چار سرے داغے بالکل باہر چلے یو سن رہتے ہر رہے چونکہ زمان دا بچپن نوالا ترزوانے پورے آغا سن باندے پٹی تلاڑ شو دا پٹی نراشا و پٹی تلاڑ شو پٹی نراشا دا زمان ذہن کے ڈیولپ کیا دا زچی کلا ٹیلیویزن تر عالم پا آغا یو مانگے کا کابا چی آغا با دا ہر فصلانے پا خیر کے برا تو پا دی کسو کے بگرزے دا غنم پا مودا کے با غنم خلکو ورکول دا گوڑی مودا کے با گانے تر رہتا گوڑا با خلکو ورکول دا جوار پا مودا کی جوار فصلانے چی ستا ہوئی آغا سڑے زما ذہن کی ڈیولپ شو چی آخر دا سوکتے یعنی دا آغا سڑی سہر کے خڑا کے بس اوکلل ام باغال تک نقش اغ ناستو اکشتے تھا کما سوتن تیر با زمیدار دا پٹین راتل نوم با نقش اغ ناستو دا دی سن آغا غالا چی سونا کلیو والا والا زمیدار چی سونا بچیو نو آگی کی کوا سوک با بیمار شو ام با کٹ پاگا کشتے کرا پورے واتی دی کلی طرف تا چردے پورے چی دا دی کلی و دا آغا کلی چرتا کہ دا آغا زین جنے علاوہ دشوا یا دا دی زین جنے علاوہ دشوا آغا ڈولے او جنج چھے دے دا سلور سو درے سو پندو سو شبا کو سو کسانو کم چی دا کلی جنجو نہیں دا با پتا گئی یوہ کشتے باندے ٹن بائی ٹن پورے واتا دا شی زما زین کی ڈیولپ شو کلا نا چی دا سارک تنظیم جوڑ شو او دا دی دا پارا
هر ټلویزیون سټیشن هر ملک ډاکومنټریز جوړول چې زمونږ په خور سټیشن تکل لغاو شو چې سال کمپټیشن دی په دلی کې او درې سلور ورځې پر ازړو کې زه دیرم شپه ورځ د شپې دوه دوه بجې مالته شوټنګ کړی دی درې بجې ما شوټنګ کړی دی سهار نور خاطه وخت کې ما شوټنګ کړی دی بغیر سکرپټ ما هغې شوټنګ کړی دی او هم دلی کې چې کوم کمپټیشن و نو د هغې دپاره بیا د سارک تنظیمونه چې کوم د دې د سارک تنظیم کوم ملکونه چې و د هغې زما خیال دی اته ډاکومنټریز وې د اوو ملکونه اته ډاکومنټریز وې په هغې کې هغوی دوه سلیکټ کولې او هغې کې یو زمونږ مانګی وه تاسو په هغه څو پروډوسرانو کې د فرمان صاحب نوم هم دی چې هغې په درې واره پی ټي وی ایوارډ اخیستی دی غالبا د شمار دوه درې کسان خبره ده چې په هره اداره کې او دا په ټوله دنیا کې داسې ده چې دا یو معیار وټاکلی شي چیرا تر دې معیاره پورې نو دا ایوارډ مستحق دی تر دې معیاره پورې نه دا ایوارډ مستحق نه دی دا شان زمونږ ټلویزیون چې دی د شلو کالو یا پنځلسو کالو د مزل نه پس چې دی دا سوچ وکړه چې دا خپل زمونږ کم خلک دی پروډوسران کیمرامینان آرټسټان د دې دپاره چې دی یو تعین کول پکار دی ما به ټول کال چې خپل ریګولر پروډکشن هر څه به ماته والو او به ما کوو خو ما به یو دوه سیزونه د پی ټي وی ایوارډ دپاره هم کول او دا الله مهرباني وه چې په هغه کوشش کې یا که هغې ته ضد وایه په هغه ضد کې زه کامیاب پاتې شوم او هر کال پی ټي وی د سلور جوبلی دا وه چې د هغې دپاره پنځه کال یو شرط و ځکه ورته سلور جوبلی ایوارډ وی ګولډ میډل زه ورکول خو بیا هم دا ده چې په هغې کې دوه درې پروډوسران داسې وو چې د هغوی پنځه کاله نه نوکري وو او نه یې پنځه کاله پروډکشن کړو خو باوجود د هغې هغې ته ګولډ میډلز بلو شي وو هغه څلور شپږ کسان چې کوم وو هغې کې یو زه ومه ډېره ډېره مهرباني تاسو میلمانه د نیو اینډ ډیټرجنټ بار او رینجر ماچس نیو اینډ ډیټرجنټ بار والا ستاسو دپاره دا توفه رالېږلې ده رینجر ماچس والا ستاسو د ماشوم دپاره یو بیبي سایکل او دا ګلونه رالېږلې دي د دې نه علاوه د فرمان صاحب دپاره سرخاب سنټر هم دا توفه رالېږلې ده